السلام عليكم. انا بخبل د لیسنس اخستلو د پرمټ اخستلو د پارا خپل سوالونو او جوابونو لړی تعقیب کوم. پنځه نوی یم پښتنه دوه جړ پاک خاتونه یلی کین چې د جدي پمنس کې دي م پرې کوي. دوه جړ پاک خاتونه یان چې قطه سوی نه دي خاتونه چې په یو جاده باندې درو دي هغه م پرې کوي. اوس وګورئ څه وخت د نورو موټران څخه د مخکې کېدلو لپاره یعنی د نورو موټران څخه د مخکې کېدلو لپاره م پرې کوي. دا خاتونه هیڅ وخت پر دې خاتونه باندې د دې لپاره مته ریږي چې تاسو د بل مخکنی موټر څخه مخکې شئ. دوهم کیم لور ته د ګرځېدلو لپاره تاسو غواړئ کیم لور ته وګرځېږي او د خط پرې کوي. دریم و یو خصوصي جاده د نوټولو لپاره چې یو خصوصي جاده دی سړک دی مخصوص د یا دفتر دی یا مثلا د کور دی یا د بل شي لپاره دی نو وایي دغه لپاره نو تاسو به کمی پکې انتخاب کړئ. د نورو موټرانو څخه د مخکې کېدلو لپاره بیا نه پرې کوئ. که تاسو غواړئ کیم لور ته خامخا وګرځېږي او هغه کوڅه کې تاسو کار لري نو بیا خو مجبور یاست چې پرې کوئ. نو هغه بیا په احتیاط باندې پرې کوئ. مخکنی ترافیک به څاري چې د چا سره ټکر باندې کوي یا خصوصي جاده ته داخليږي حالت هم ستاسو مجبوري ده. نو لومړی به په احتیاط باندې کیم خطر راواوړي سره موټر له تعقیب کوي چې مقابل لوري نه وي بیا به پس لغه څخه تیر شي. اش په ژنه ویمه پښتنه د موټر سایکلونو په حق له پلان جمله کې کومه یو سمه یا صحیح ده. موټر سایکلونو په حق له باندې بعضې ځینې مشتاسې په مخکنی سوالونو کې هم ویل دا پښتنه مو ګوري دا پښتنه مې راځي درته چې وای دا کومه یو صحیح ده. موټر سایکلونو وړ دي او په اسانۍ سره د موټر چلوونکي لخوا لیدل کیږي. دا یو جواب. دوهم موټر سایکلونه ممکن ده په ترافیکي لیکو کې حرکت ونه کړي. دریم جواب په موټر سایکلونو پسې باید اوږد واټن یا فاصله وساتي. نو دا لومړی جواب صحیح نه دی چې موټر سایکلونه وړې دي په اسانۍ لیدل کیږي. دوهم جواب موټر سایکلونه ممکن ده په ترافیک کې حرکت ونه کړي هم صحیح نه دی ځکه په ترافیک کې حرکت کوي. مهم جواب دا دی چې کله تاسو په یو موټر سایکل پسې روان یاست نو کوشش وکړئ چې فاصله وساتئ یعنې ډېر نږدې جفت مه پسې ځئ. موټر سایکل پسې همیشه کوشش وکړئ چې یو څه فاصله ډېره فاصله وساتئ. ونه ویمه پوښتنه د موټر د مسؤول شاته کولو لپاره لاندې جملې سمې دي. د دې جملې پرته یعنې کله چې تاسو غواړئ موټر شاته کړئ د دې لپاره یو څه لارښوونې دي. دا لاندې شان جملو کې چې دی وای نورې سیری یو غلطه ده غلطه پیدا کی په دې شان کې دغه زکات متوجه سي هغه شی چې پښتنه کوي هغه غواړي کله کله دوی د سوالونو د سره اولی چې سره وی پیچي. نو دلته وای چې هغه جمله پیدا کی چې هغه سم نه ده. اوس نو اول د شی اوجه څخه شاته کتل د شاته تک په وخت کې کله چې تاسو غواړئ موټر شاته بوزي نو د شی اوجه څخه شاته وګوري. دوهم مخکې له هغه چې تیر شي لومړی د موټر شاوخوا چک کړئ او درین جواب ارن و حل مخکې له دې چې شاته ولاړ شي. نو تاسو ته معلومه ده چې سړی باید چې موټر شاته بیایي اول باید موټر چک کړي. دوهم باید د اوشه اوجه څخه شاته وګوري. ارن و حل پر صورت کې ممنوع دي چې سړی د شاو وهلو لپاره ارن ووي. اته نوی یمه پوښتنه که تاسو د پولیس درکړل شوې اشارې ته د جادې پر شیخوا ونه درېدلست او وتښتېدلست که څه هم څوک زخمي سوی هم نه وي نو تاسو به په لاندې ډول مجازات سي. یعنی که کومه حادثه پیدا شوله او پولیس ترافیک چې دی سړی اشاره درته درکړه چې ودرېږه نو که تاسو د جادې شیخوا ته ولاړست او ونه درېدلست او وتښتېدلست موټر مو وځغلې تاسو به مجازات ترکې جزا به درته درکړي. څه جزا به درکړي؟ لومړی راو به غوښتل سي او اختار به درکړي. دوهم جزا تر یو کال کله په زندان کې تیرول. درېم جزا تر $1000 جریمه. نو دا دوهمه جزا ده قانوني چې کله پولیس څخه وتښتېدل تر یو کال پورې د زندان تیرولو جزا درکوي. کوشش کوي خدای مو مکوه چې هیڅ وخت که پولیس څخه ونه تښتې چې کله اشاره درکړه عمل ته ځای په ځای شی خواته چې نو کوي به امن سوله شی خواته ودرېږي او لاسونه پر شترینګ باندې کښېږدي قرار کښېږي او پولیس درته راغی بیا خبرې درسره کوي. نن ویم پوښتنه تاسو غواړئ تر خپل مخکې روان موټر پر شی لاس مخکې شئ مګر کیڼ لاس ته کافي لاره نشته نو تاسو په هغه صورت پر شی لاس مخته کېدلی شئ. چې
تاسو غواړی چې موټر مو مخکې دی، تاسو غواړی ځینې مخکې سي، خو شي کوم خواته ګوري نو دلته کافي سرک نسته چې تاسو ځینې تیر سي. تاسو کوشش کوئ چې په شي خواته تیر سي، نو څه وخت تیر دلی سي؟ جوابونه: مخکې موټر تر لازم چټکوالی ورو روان وي، یعنی که چیرې مخکې موټر تر لازم چټکوالی ورو روان وي نو تاسو کولی شئ چې په شي خوا ځینې تیر سي. دوهم جواب: د موټر شي خواته پر جاده بله لیکه موجوده وي، یعنی موټر په منځ کې لوار دی، رستې خواته بله جاده شته. دریم: د جادې پر اوژه، یعنی د لیکې نه بهر تیرېدلی سي. د جادې پر اوژه یعنی دغه سپین خط څخه وتلی هغه خوا کې تیرېدلی سي، نو هلته نه سي تیرېدلی. دا هم دلیل نسي کېدلی چې موټر سلو روان دی، نو زه ځینې تیرېږم. بلکې که چیرې د موټر شی خواته بله لاره وه، بل صف و یا بله لیکه وه، نو تاسو به هغې لیکې ته واوړئ او د خپل مخکني موټر څخه به تیر سي. سلامه پوښتنه: که تاسو په کومه داسې کومه بیماری مبتلا سولاست چې ستاسو پر سالم موټر چلولو اغیزه کوله، یعنی تاسو ته یو تکلیف پیدا شو، مریض سولاست چې تاسو موټر چلولو ته، سالم موټر چلولو ته، ښه چې موټر چلولو ته تکلیف درکوي، د اغیزه یې باندې کوله تاسو څه فکر؟ مثلا لاس مو خوش سو یا پښه مو خوش سوله، یا مثلا بل داسې تکلیف درته پیدا شو، خوب درته پر لارې باندې، یا بل شی داسې تکلیف درته پیدا کېدی، نو په هغه صورت کې به ستا چا ته خبر ورکوي. نو اول جواب: تاسو د ام وی ته خبر ورکوي، یا د ام وی یا د موټر چلولو اداره خبره کوي. دوهم جواب: خپل د بی بی شرکت خبر کوي. دریم جواب: سی ایچ پی یا محلي پولیس اداره خبره کوي. نو په دیو کې د ټولو نه مهم دا دی چې تاسو خپل د موټر چلولو اداره خبره کوي، هغه ته ووایي چې زه دغه تکلیف لرم، دغه تکلیف راته پیدا شوی دی او زما پر موټر چلولو تاثیر کوي. ډېر وختونه دی ام وی کوم بل لاره درته ګوري، ساس ته د بل رقم موټر پیدا کول کی، یا بل لاره درته سنجي، تاسو ته اجازه درکړي چې تاسو په دغه شکل باندې موټر وچلوي. تر دې ځګي پورې مو د سوالونو سلسله دا یو سلسله ختمه سواله. بل سلسله به ان شاء الله په بل ویډیو کې شروع کړو. خیر سره، ستاسو دی الله مل سي، تاسو ته بریالیتوب غواړم. خدای په امان.